بسم الله الرحمن الرحیم. تیر ورځ موږ او تاسې د راوټر سره آشنا شولو. په څو موضوعاتو باندې موږ خبرې وکړلې چې راوټر یو انټرنیټ ورکینګ ډیوایسز ده چې د ډیفرنٹ نیټورک یا د مختلفو نیټورک د وصل کولو په خاطر استفاده کیږي. دا مو هم ویلي چې راوټر لرن اینڈ ایڈورټایز لوپ فری پاتس داسې یو پات پیدا کوي او ایډورټایزمنټ کوي چې د هغه لوپینګ پات کې وجود نه لري. بل مو ویلي چې راوټر اکټ اس ډیفالټ ګیټ وے، راوټر د ډیفالټ ګیټ وے په صفت باندې کار کوي، مختلف نیټورکونه سره وصل کوي. او بل موضوعاتو باندې مونږ کمپوننټس یا د راوټر په اجزاو باندې خبرې کړولې چې په راوټر کې ریم ده، ان وی ریم ده، فلش میموري ده، په خپل راوټر کې آی او اس ده، انټرنیټ ورکینګ اپریټنګ سیستم ده او انټرفیسز چې دي دا وجود لري په دې ځای کې. نو نن راځو موږ او تاسې عملاً دا وایو چې څنګه وکولی شو راوټر څه وکړو، کنفیګر کړو. د راوټر کنفیګریشن په خاطر باندې تاسو سره باید راوټر واوسیږي. که راوټر نه وي نو کولی شئ تاسې پیکټ ریسر یا جی ایس 3 یا هر بل سافټویر د هغه په خاطر استفاده کولی شئ. نو موږ راځو پیکټ ریسر خلاصوو، د دې نه وروسته یو راوټر راخلو. نو سلاید واخله به در سره ووایه، خو مې لیدونه خو مو په ذهن کې پاتې دي که نه؟ هو خپل در سره کوم سلاید کې همدا خبرې دي که نه؟ هغه هم چې درته کاپي کړی وګوره دا دي. د راوټر چې شی ده، راوټر مونږ ویلې چې کمپیوټرونه دي، ریم ده پکې، ان وی رام ده، سټوریج ده، انټرفیس ده، اپریټنګ سیسټم لري. دا موضوعات راوټر ده، دا شیان باندې خبرې کړې. ښه، اوس راځو موږ او تاسې یو راوټر راخلو. دا راوټر مونږ راواخیسته، دلته ولګوو. که چیرې زه وغواړم راوټر کې کنفیګریشن وکړم، نو د راوټر کنفیګریشن دپاره تاسو دپاره د یو پی سي ضرورت حتمي شته ده چې یو کمپیوټر باید ولرئ. که چیرې کمپیوټر ونه لرئ نو بیا تاسې راوټر نشئ کولی راوټر مستقیما کنفیګر کړئ. یو باید کمپیوټر اوسیږي در سره، او دویم هم دا چې یو دانه کنسول کیبل باید اوسیږي. څه اوسیږي؟ کنسول کیبل. ځکه د کنسول کیبل نه موږ او تاسې کنفیګریشن کوو په راوټر کې. او دویمه خبره دا ده که چیرې دغه راوټر کمپیوټر ستاسو سیریل انټرفیس ولري، سیریل انټرفیس، نو مستقیما کولی شي کنسول کیبل یو سر د کنسول بورډ د راوټر سره، بل سر هم د سیریل انټرفیس د کمپیوټر سره. او که چیرې نه وي در سره نو بیا تاسې د دې لپاره کنورټر کولی شئ استفاده کوئ. خو موږ تاسو دلته راخلو یو پی سي. عموما اکثره ډیسکټاپ کمپیوټرونو کې څه وجود لري؟ سیریل انټرفیس وي. اوس غواړو په دې راوټر کې موږ او تاسې کنفیګریشن وکړو. نو د راوټر یو موږ او تاسې باید کوم کیبل ولرو ځان سره؟ کنسول کیبل. دا کنسول کیبل ده. دلته یو سر راخلو د راوټر د کم پورټ سره یې کنیکټوو، کم انټرفیس سره یې کنیکټوو؟ کنسول سره که نه؟ نو دا کنسول کیبل تاسو نشئ کولی د فاسټ ایترنیټ سره ولګوئ. ښه، دا که ولګوئ بیا به کنفیګریشن ورباندې نه کېږي. ښه، نو دا غلط کنیکشن ده، دا خبره صحیح نه ده. نو موږ تاسې باید څه وکړو؟ کنسول کیبل باید دا راوټر ده کنسول پورټ سره ولګو، او دلته باید کم یو سیریل انټرفیس سره، دا سیریل انټرفیس ده. او اوس موږ سره په کمپیوټر کې د څه ضرورت پکار ده؟ د یو سافټویر چې د هغه په ترو باندې موږ تاسې د راوټر ترمینل یا کنفیګریشن پیج ته داخل شو، انټرنیټ ورکینګ اپریټنګ سیسټم ته داخل شو. مختلف سافټویرونه وجود لري. د هغو جملې نه موږ سره موږ ویلې پوټي ده، هایپر ټرمینل ده، وغیره سافټویرونه وجود لري. نو دې پی سي کې تیار ټرمینل شته ده. ډبل کلیک کوو پر پی سي باندې او راځو څه ته؟ ډیسکټاپ ته. دلته ګورو ترمینل موږ سره وجود لري. کلیک کوو او اوکې. نو موږ تاسې د راوړي څه ته؟ د راوټر د کنفیګریشن یا ترمینل پیج موږ تاسو ته راوړي. دلته اوس موږ ته وایي چې دغه راوټر کې کنفیګریشن نه ده شوی. تاسې غواړئ د سوال او جواب په طریقې باندې دا کنفیګریشن وکړئ. نو موږ به جواب ورته صحیح نو نه غواړو چې دا کار وکړو. نو اوس فعلا ورته څه وایي؟ نو. انټر کوئ. اوس باید موږ کنفیګریشن په خپله وکړو. بیا انټر وهو. فعلا موږ ویلي چې راوټر موږ سره درې موډ لري. راوټر څو موډ لري؟ درې موډ. یو یوزر موډ ده، بل انیبل موډ ده، او بل کنفیګریشن موډ ده. یوزر موډ کې موږ په راوټر کې کم تغییرات نشو راوړلی، څه چینجز نه راوړلی شو. خو انیبل موډ کې چې دا موږ کولی شو وګورو هغه کارونه چې په راوټر کې شوي دي، کمنډ چلولی شو، کتلی شو.
او په کنفیګریشن موډ کې به موږ تاسو څه کوو تغییرات راو کنفیګریشن کوو اوس فعلا موږ تاسو کوم موډ کې یوزر موډ کې کتلم نشو کولای بعضی کمانډونه کتلای شي ها په دې وخت کې بعضی کمانډونه دی هغه کتلای شي خو د کتلو د لپاره موږ سره کوم موډ ده انیبل موډ نو انیبل به ولیکئ انیبل څه ولیکئ انیبل او انټر یې کوئ کوم موډ ته موږ راغلو انیبل موډ زه غواړم بیرته انیبل موډ نه وځم کوم موډ ته یوزر موډ ته نو د ایگزیټ کمانډ لیکلو سره یو موډ نه تاسو بل موډ ته وځئ ښه ایگزیټ سره او بل دا که چیرې تاسو مکمل انیبل ونه لیکئ ای ان ولیکئ ټیب پریس کړئ انیبل خپل راځي ښه څه شی ټیب سره ښه انټر کوئ ګورو انیبل موډ ته راغلی په دې حالت کې موږ کتلی شو د راوټر بعضې تغییرات کتلی شو په دې راوټر کې اوس څه کنفیګریشن شوي دي کم کنفیګریشن نه شوي دي زه غواړم کنفیګریشنونه وګورم نه یم خبر شاید شوي وي په دې راوټر کې مثال یو راوټر لګېدلی ته ته ورځې که غواړې وی ګورې نو د کتلو په خاطر موږ سره یو کمانډ ده شو رننګ کنفیګریشن شو رننګ کنفیګریشن دا انټر کتا ته د راوټر نوی کنفیګریشن رننګ کنفیګریشن ښیي راوټر فعلا چې دا ورژن یې څه ده 12.0 دا د دې اپریټنګ سیسټم هغه دا ورژن ده او دا شیان لا تر اوسه نه دي سیټ شوي یوم هوسټ نیم د هوسټ نیم یا د دې راوټر نوم څه شی ده د دې راوټر نوم څه شی ده راوټر ده لاندې راسو ګورو سپیننګ ټری پروتوکول خلا تر اوسه موږ تاسو نه دی ویلي انټرفیس فاست ایترنیټ 00 آی پی ایډرس لري نو آی پی ایډرس نه لري ډوپلیکس موډ R2 ده سپید ام R2 ده کم حالت کې ده فعلا شټ ډاون ده یعنی دا پورټ فعلا کار نه کوي که کیبل وسلم کې شټ ډاون موډ کې ده انټر یې کړه ټول معلومات راوړي 01 ام په دې شکل سره ده ویلان انټرفیس هم همداسې د آی پی نه لري شټ ډاون موډ کې ده آی پی کلاسز کم آی پی استفاده شوی نه ده شوی نو فعلا که چیرې کنسول لاین کنسول 0 پاسورډ لري اکسلري پاسورډ لري نه لري ها وی ټی وای لاینونه پاسورډ لري نه اوس ګوره اینډ ختم شو رننګ کنفیګریشن په دې کې دا دي کم تغییرات پکې نشته نو دا موږ په کوم موډ کې دا قتل کوو په انیبل موډ کې په دې کې کوم کنفیګریشن نشو کولای که غواړو کنفیګریشن موډ ته لاړ شو نو موږ بدل ته لیکو چې کنفیګر ټرمینل کم موډ ته راسو کنفیګریشن موډ ته خو دا به مشکل وي که چیرې زه راځم بیا ایګزیټ کا زه اوس غواړم کنفیګریشن موډ ته لاړ شم څوک کنفیګر لیکي نو خالي ولیکئ CONF کنفیګر ټي ولیکئ کنفیګر ټرمینل ټیب پریس کولو سره ښه انټر کوو نو موږ راځو کوم موډ ته کنفیګریشن موډ ته په دې موډ کې موږ تاسو کولی شو په راوټر کې څه وکړو تغییرات راوړو او کنفیګریشن پکې وکولی شو نو ایګزیټ پریس کوم بیا هم ایګزیټ په دې راوټر کې اوس کوم تغییرات نه دي راغلي فعلا راوټر آن ده زه راځم بیا د کمپیوټر څه ته راځم ټرمینل ته او په دې ځای کې دا وکې کوم اوس ګورو موږ راوټر ته راغلو که نه اوس زه غواړم په راوټر کې یو ساده اولین ابتدایي خبرو باندې خبرې کوو چې موږ وکولی شو راوټر ته نوم بدل کړو دا ګوره د راوټر نوم ده د راوټر نوم فعلا څه شی ده راوټر ده زه غواړم دې راوټر ته نوم بدل کړم نو راځم دلته لیکم انیبل تر څو انیبل موډ ته لاړ شو د هغه نه وروسته کنفیګر ټرمینل کنفیګریشن ټرمینل کنفیګر ټرمینل موږ ته راغلو اوس تاسو کولی شئ بدل کړئ د راوټر د نوم بدلولو په خاطر باندې به تاسو هوسټ نیم استفاده کوئ څه شی هوسټ نیم اوس ورکه راوټر ته چې هر څه نوم ورکوي زه راځم دې راوټر ته فرض مثالا نوم ورکوم چې څه شی کارتینو راوټر دا د کارتینو راوټر انټر کوو اوس ګوره د راوټر نوم بدل شو ښه ایګزیټ کوو بیا ایګزیټ کوو نو همیشه چې راشي پورې وایي چې دا کوم راوټر ده کارتینو راوټر ځکه تا سره به لسګونه راوټر وي چې کوم موډ ته نه کوم راوټر ته ننوځي تا ته باید دلته پته یې که نه چې دا کوم راوټر ده نو کوشش وکړئ د هر راوټر نوم د هغه مطابق سره کېښودل شي اوس بیا راځم که زه رننګ کنفیګریشن ګورم شو رننګ کنفیګریشن انټر کوم ګورو هوسټ نیم د هوسټ نیم څه شی ده کارتینو راوټر اوس راځم دلته زه دا راخلم ایګزیټ مې کړه دا تغییرات رننګ کنفیګریشن کې پراته دي چیرته رننګ کنفیګریشن لا تر اوسه پورې دغه تغییرات ثبت نه دي که چیرې زه راوټر ګلو چالان کړم نو دا تغییرات به له منځه ځي د سره به لوډ کېږي اوس ګوره عملا زه راځم راوټر پاور آف کوم ریل ورډ کې نشته چې ته کلیک وکړې پاور آف دی که نه بټن دلته به ته کلیک کړې نو اوس لرې به زه دا پاور آف مې کړه ګل مې کړه راوټر بیرته زه راوټر راخلم نه کوم دا ځل په راوټر کې بیا رننګ کنفیګریشن کې هیڅ موجود نه لري ښه
اوس ګوره زه راځم دلته کلیک کوم ور باندې راځو ترمینل ته اوکې کومې د اوکې څخه وروسته اوس ګوره بیا د سره نه کنفیګریشن غواړي ځکه مونږ تغیرات ثبت نه کړل نو د راوټر نوم څه شی ده راوټر ځکه دا سیو نشول او که چیرې اوس انیبل موډ ته راځو زه راځم ورته لیکم چې څه شی کنفیګریشن ټرمینل او راځم ورته لیکم هوست نیم د هوست نیم بدلول غواړم هوست نیم څه ورته ږدو مثلا چې څه شی ای بی سی راوټر اور ان ایلس یو نوم ده د دې راوټر نوم څه شی ده ای بی سی اوس هم دا تغیرات دایمي نه دي که چیرې زه شو سټارټ اپ کنفیګریشن هغه تغیرات دي چې هغه ثبت شوي وي ښه شو سټارټ اپ کنفیګریشن څه وایي سټارټ اپ کنفیګریشن از ناٹ پریزنٹ دا راوټر موږ نوی ولګو دا اوس هم چې لوډ هم که نه دا اوس که ګول کم چالان دي که بیا به د سره لوډ کوي هر څه کنفیګریشن ثبت نه دي سټارټ اپ کنفیګریشنونه وجود نه لري اوس زه غواړم چې دغه د هوست نیم پرمننټ دایم دپاره نور دا څه شي همدا ای بي سی پاتې شي نو دا باید دا رننګ کنفیګریشنونه باید چیرته ویسو سټارټ اپ کنفیګریشن ته نو ورته لیکم چې کاپي که څه شی رننګ کنفیګریشن چیرته کاپي کول غواړو سټارټ اپ کنفیګریشن کاپي رننګ کنفیګریشن ټو سټارټ اپ کنفیګریشن دا لیکو انټر کوئ موږ نه پښتنه کوي چالت پام دیروم ورته بلې انټر بیلډینګ کنفیګریشن اوکې دا اوس پرمننٹ شو اوس زه راځم دې موډ نه وځم ښه دا ځل نور اپریټینګ سیسټم د سره موږ نه کنفیګریشن نه غواړي ښه زه راځم دا راوټر پاور آف کوم یا لا مغه ځای نه شټ ډاون کیږي خیر راوټر باندې کلیک وکړه کنه دلته راځو دا پاور آف کړ بیرته راځم راوټر آن کوم اوس که چیرې زه راځم سیلای ته فعلا اپریټینګ سیسټم د لوډ کېدو په حالت کې ده ځکه دا ځل کنفیګریشن شوي دي ښه خپل هغه اپریټینګ سیسټم موږ ویلي د سټارټ اپ د بوټ سیکوینس خو میلی وکړه نو هغه ټول تغیرات راغله کنفیګریشنونه هم د ځان سره څه وکړل لوډ کړل راوړل دا تغیرات اوس پرمننټ دي زه راځم انیبل موډ ته که غواړم وګورم چې ما څه کنفیګریشنونه کړي دي سټارټ اپ کنفیګریشن وګورم نو لیکو چې څه شی شو سټارټ اپ کنفیګریشن هوست نیم ای بی سی ده هغه څه چې پراننګ کنفیګریشن کې ول هغه ټول چیرته راغلل سټارټ اپ کنفیګریشن ځکه مونږ کاپي کړل کنه دا چینجز اوس دا راوټر نور کم مشکل نه لري دا مو سوال شو نو په دې خو پوه شو چې هوست ته نوم څنګه ورکړي بل دا راوټر مونږ او تاسو یې خیدا په دې ځای کې هر سړی دې راوټر ته ننوتای شي کنه شي ننوتای هر سړی راځي کمپیوټر لګي کنسول راځي راوټر کې تغیرات راوړي نو دا راوټر دغه کنسول پورټ ته باید مونږ څه ورکو پاسورډ ورکو چې دغه پاسورډ بدون د دې نه څوک دې ته لاګین نشي کنه اوس راځم دلته سی ال آی موډ ته د دې کنفیګریشن موډ ته ځم کنفیګریشن موډ کې راغلم څه کنفیګر کول غواړم کنسول باندې دا اصل کنفیګریشن کوم نو لیکو چې لاین کنسول کم کنسول اول دویم دریم پنځم بای ډیفالت چې دا یو کنسول پورټ یې همیشه په ټولو راوټرونو کې نو دا کنسول پورټ پاسورډ پورټ نمبر یې سوی 0 څه شي هغه یو دا نه 0 ها نو لاین کنسول 0 اوس ګوره کنفیګر لاین دا زموږ د لاین په کنفیګریشن کې وخه اوس دلته زه پاسورډ ورکوم ورته لیکم چې څه شي پاسورډ راوټر یو کنسول پورټ دی او یو کنسول پورټ پاسورډ څه پاسورډ ورکول غواړم زه ورته پاسورډ ورک CCNA انټر کم ټایم کې دا پاسورډ واخلي لاګین چې کله سړی څه کیږي لاګین کیږي بس خلاص کم کنفیګریشن کیو فعلا د کنسول کنفیګریشن کیو ایگزیټ کوم کم کنفیګریشن ته راغلو د راوټر کنفیګریشن ته بیک شو ها سټپ بای سټپ بیک کیږي بیا ایگزیټ کوم مونږ تاسو کوم موډ ته اوس راغلو انیبل موډ ته اوس کولای شم زه وایم چې شو سټارټ اپ نه ځکه لا تر اوسه رننګ دي ها نه دي کاپي شوی پرمننت نه دي شو رننګ کنفیګریشن هوست نیم مونږ سره څه شي دا ای بی سی دا رازو لاندې لاین کنسول 0 مونږ سره پاسورډ لري پاسورډ څه شي دا CCNA دا پاسورډ لري کنه لري دا راوټر نور مونږ سره پاسورډ لري که چیرې دې دا بز کاپی کم نو کاپی کول په خاطر کاپی رننګ کنفیګریشن ټو سٹارټ اپ کنفیګریشن یس دا وش اوس زه راځم د سره نه فکر وکړه راوټر مې ګول کبیر ته چالاندوم پاور آف پاور آن یو سړی راځي راوټر ته
کمانډ پرامپټ ته. نو موږ ته اوس د دې پی سي ضرورت خو نشته ده ښه ځکه دا هم پکې ټریسر ده. دلته ډایرکټ هم تاسو کولی شئ سی ال آی موډ ته لاړ داخل شئ. نو زه دا پی سي نور ایسته کوم صحیح. نو زه راځم ډایرکټ راوټر باندې څه کوم ډبل کلیک کوم کوم موډ ته راځو سی ال آی ته انټر هم چې لاګین کېږم پاسورډ غواړي بدون له پاسورډه څوک دلته نشي لاګین کېدلی. که غلط پاسورډ ورکړي 1 2 3 بیا یې غواړي که بیا یې غلط کې بیا یې غواړي که بیا یې غلط کې بیرته د سره نه اکسس پریس پوه شو بند شو. اوس بیا پاسورډ یې څه ده CCNA صحیح پاسورډ ورکړه راځي راوټر ته لاګین کېږي. اوس په دغه موډ کې موږ ویلې چې بعض ابتدایي بیسک شان سړی کولی شي وګوري شو رننګ کنفیګریشن کولی شي ها یوزر موډ کې نشي یوزر موډ کې نه کېږي ښه. زه لیکم شو آی پی انټرفیس بریف کتلی شي. بعضې کارونه کولی شي چې هغه دونه مهم نه دي خو هر چینجز نشي کولی ښه نه هر څه کتلی شي. انیبل موډ کې به دا کار زه غواړم څه تغیرات مې کړي وي ګوره ما شو ګوره رننګ RUN ټیپ پریس کوم راځي نه راځي. په دې موډ کې دا حق نه لري چې دا کار وکړي. نو زه ورته وایم چې انیبل موډ ته بسم که نه انیبل موډ ته چې سم پاسورډ غواړي انیبل موډ ته چې ځي پاسورډ غواړي نه ځکه که هماغه یو لاګین ټایم کې پاسورډ غواړي خو انیبل وخت کې پاسورډ نه غواړي. زه وایم چې نه دا د څوک چې خیر دا پاسورډ هم لاګین کړه خو انیبل موډ کې وایي چې تر څو انیبل موډ ته سړی ځي باید هلته هم پاسورډ ولري. نو دلته زه پاسورډ ورکوم کنفیګریشن موډ ته ځم کنفیګر ټرمینل صحیح ده ورته لیکم چې اوس انیبل موډ ته زه څه کول غواړم پاسورډ ورکوو که سیکریټ دوه خبرې دي یو پاسورډ ده او یو سیکریټ ده. سیکریټ چې ده هغه انکریپټډ وي داسې فارمیټ کې وي چې یوزر هغه نشي ریډ کولی ښه او پاسورډ چې وي هغه ریډیبل فارم وي رچ ټیکس فارم کې وي هر سړی لیدلی شي لکه مخکې مو لید CCNA که نه. زه انیبل موډ ته پاسورډ ورکوم مثلا CCNP پاسورډ مې ورکړه سیکریټ هم نه ده کړی ښه انټر کوم خلاص شو ایکزټ کا. اوس ګورم شو رننګ کنفیګریشن اول هوسټ نیم چې شی ده ABC انیبل موډ کې هم دی پاسورډ لري که نه لري CCNP کنسول موډ ته وګوره د دې پاسورډ څه شو کنسول لاندې دي پاسورډ لري که نه دا انکریپټډ فارم کې دي نه دي که نه. اوس دا موږ سره دوه رقم پاسورډ غواړي ایکزټ او غلط پکې مو وکړه څه پاتې شو بله ښه راځو نو موږ زه دې موډ نه مو زم ایکزټ کېږم. اوس که چیرې ګورو څو پاسورډ لري یو خو دا د لاګین ټایم پاسورډ ده لاګین ټایم کې مې پاسورډ ورکړه CCNA لاګین مو واخیسته خو اوس چې انیبل موډ ته ځم او شټ ښه زو انیبل موډ ته نو لاګین پاسورډ خو ورکه مشکل نه و انیبل موډ ته ځم بیا هم پاسورډ غواړي دوه پاسورډ هم ورکړل یو د لاګین ټایم لپاره کنسول نه چې لاګین اخلي بل د انیبل لپاره. نو پاسورډ ورکوم چې CCNP بیا به د لاګین اخلي راځي انیبل موډ ته بځي. اوس دغه یو مشکل ده موږ سره یو شی هم غلط که پورته به کینې دی سرچینګ کوي زه وایم چې دا کار د و نشي نو موږ لیکو چې نو IP ډومین ښه کنفیګریشن موډ کې لیکو کوم موډ کې کنفیګر ټرمینل نو IP ډومین لوکاپ نو IP ډومین لوکاپ دا کمانډ ولې کوي نور دا لوکاپ نه کوي ښه دا IP سرچینګ لکه مخکې چې ټرانسلیټینګ کوو ګوره ایکزټ کومه راځم کوم موډ ته انیبل موډ کې خو یو دی نه موزم پاسورډ CCNA راځو ورته وایم چې څه شی ده انیبل مخکې م ډي ورکړه که نه سرچینګ یې کوو ډایرکټ مونږ وایي unknown کمانډ دا ځل نه وایي چې سرچینګ نه کوي چې ډومین لوکاپ وکړي نو کم کمانډ بلی کوي نو IP ډومین لوکاپ څه شی نو IP ډومین لوکاپ دا بیا لوکاپ دا سرچینګ چې دا بندوي ښه دا لوکاپ ټرانسلیټینګ دا بندېږي. اوس راځم اوس ګوره که څونه زه غلط هم کما ټایم نه نیسي غلط کمانډ هم ولیکه درته وایي چې کمانډ د صحیح نه ده نو زه راځم ورته لیکم چې انیبل ښه انیبل موډ ته راغلو پاسورډ یې څه شی ده CCNA هوسټ CCNP ده. اوس راځو دلته زه رننګ کنفیګریشن ګورم
شو رننگ کنفیګریشن انټر کوم راځم دلته انیبل موډ پاسورډ څه شي ده هر سړی لیدای شي کني شي لیدای شي ریچ ټیکس فارمټ کې ده زم چې دا پاسورډونه چې ما ورکړي دي دا د ټول انکریپټډ فارم ته واوړي کوم فارمټ ته دی واوړي انکریپټډ فارمټ ته چې نور هغه و نشي کولای څوک وګوري انکریپټ شوی ووسیږي نو یو کمانډ د سروس ها کنفیګر ټرمینل او لیکو چې څه شي سروس پاسورډ انکریپشن دا کمانډ چلوي ټول پاسورډونه انکریپټ کیږي ها سونه پاسورډونه چې تاسو په دې ځای کې یوز کوئ هغه به مکمل څه شي انکریپټډ فارمټ ته وایي اوس زه راځم دلته انټر کوم او راځو ورته وایو چې څه شی ایکسپټ اوس لیکم چې شو رننګ کنفیګریشن انیبل موډ ته پاسورډ لري څه د پاسورډ انکریپټ شوی نشي کتلی نو کولی شو مونږ او تاسې دا وکړو او یا د هغه اول نه مونږ او تاسې انکریپټډ پاسورډ ورکړو ښه د اول نه انکریپټډ پاسورډ ورکړو مثلا دا موضوعات به هم درته بیرته تکرار شي دا راوټر زه راخلم ډیلیټ مې کړم یو بل راوټر راخلم دا راوټر یا دا راوټر مې راواخیسته کې مې کړو ډبل کلیک کوم راځو د دې سی ایل آی موډ ته تر څو پورې د اپریټنګ سیسټم اول لوډ کړي د لوډ کېدلو نه وروسته په دې راوټر کې کنفیګریشن نه دي شوي موږ ته به وایي چې آیا ته غواړې ادامه ورکړې سوالو جواب ته نو موږ به ورته وایو چې نو نه غواړو اوس زه غواړم انیبل موډ ته خو ځو او راځو دلته زه وایم چې کنفیګریشن موډ پاسورډ ورکول غواړم خو د هغه اول نه پاسورډ څه شی وي انکریپټډ وي صرف همدغه پاسورډ دی نو انیبل موډ ته څه کول غواړم انیبل پاسورډ صحیح ده نه د انیبل پاسورډ په ځای څه ولیکئ سیکرټ مو چې کله ولیکه اوس ورته ولیکئ پاسورډ زه پاسورډ ورکوم 1 2 3 دا پاسورډ مې ورکړه انټر کوم او ایگزیټ کوم اوس راځم شو رننګ کنفیګریشن مونږ ابل کمانډ نه دلا چلولای کنه اوس ګورو انیبل سیکرټ پاسورډ یې څه ده سیکرټ پاسورډ د دې پته نه لګیږي نو کولای شي دا کمانډ هم تاسو وچلوئ د دې په ذریعه باندې کولای شي خپل دا پاسورډ ورکړئ نو په دې موضوع خو ورسېدو دې راوټر کې سو انټرفیس دی دا به ماته مدثر وایي سو انټرفیس دی دا اسانه خبره ده راوټر به د مخې ته ایښی ته به یې نه کنه چې سو دانې کنه وینې به که به نه وینې دا هم ته به درته وښیم دا سو انټرفیس لري دا غټه کم درته معلومیږي صحیح ده ښه سو انټرفیس دی پکې څلور انټرفیس دی بالکل یو کنسول یو اکزولري او دوه دانې فاسټ ایترنیټ د دې په آی پی سو ده دلته خو پته نه لګېږي دا آن ده او که دا آف ده شټ ډاون موډ کې ده که اپ موډ کې ده دا نه لګي نو دا خو ته د ظاهر نه د راوټر ته کتلو نه نشي کولی چې ته وګورې چې دا صحیح د انټرفیس به وګورې دا انټرفیس ده دا آی پی سو ته تا ته پته نه لګېږي د دې کنسول پورټ سوري مثلا د فاسټ ایترنیټ دی آی پی څه ده اپ ده او که ډاون ده نو دې سټیټس کتلو دپاره که چیرې تاسې غواړئ په راوټر کې وګورئ نو موږ سره یو کمانډ ده د شو آی پی انټرفیس بریف په نوم باندې د څه کمانډ ده شو آی پی انټرفیس بریف دا تاسو ته د آی پی چې څونه انټرفیس دي د هغوی په باره کې معلومات درکوي لیکو چې څه شی شو آی پی انټرفیس بریف انټر کوو اوس ګوره دلته موږ ته وایي چې دې راوټر کې 3 انټرفیسونه دي بالکل صحیح ده صحیح وایي که غلط وایي اکزلری او کنسول چې دی کنفیګریشن لپاره دی هغه باندې کوم کنفیګریشن نه کوو نو هغه موږ دلته په انټرفیسز کې نه راځي کمیونیکیشن لپاره ها پوه شئ نو ځکه موږ سره دلته اصلا کې څو انټرفیس دی وایي 3 دي یو اکزلری کنسول کلم ته په دې ځای کې نه راوړي ها هغه آی پی نه په اساین کیږي په کنسول پورټ باندې پوه شئ موږ لیکلي دي چې شو آی پی انټرفیس بریف ها هغه انټرفیسونه چې هغه باندې موږ سره آی پی په اساین کیږي اپ کیږي او ډاون کیږي ها دا اوس ګورو موږ سره یو دانه د فاسټ ایترنیټ 00 آی پی ادرس یې څو ده اناساینډ آی پی نه لري اوکې ده یس میتود لا تر اوسه انسټ ده
status administratively down او د پروتوکول د نم down ده دواړو حالت کې دا څه شی ده down ده یعنی نه چا سره کنیکټ ده او نه هم په کومه آی پی اساین ده په کم سټیټ کې ده down سټیټ کې ده ها نو بل پورت موږ سره فاست ایترنت 001 ده چې آی پی نه لري او څه شی ده down ده دا بل ویلان ده ویلان ورچوال انټرفیس دی ښه هغه ښکاریږي نه وجود نه لري فزیکلی ښه ورچوال انټرفیس ده دی باندې به موږ مکمل باس کوو کار به کوو په ویلان انټرفیس باندې خو فعلن د پاره پرې دا و چې شي دا ویلان انټرفیس هم ګورو وای د دې آی پی نه لري اوس زه غواړم دغه انټرفیس ته آی پی ورکم د فاست ایترنت 00 ته څنګه یو انټرفیس ته مونږ کولای شو آی پی اساین کنفیګریشن موډ ته ځو کنفیګر ټرمینل د دې نه وروسته انټرفیس کم انټرفیس فاست ایترنت کم فاست ایترنت 00 انټر کنفیګریشن اف اټس مین ته په کم انټرفیس کنفیګریشن باندې ښه اوس آی پی ایډرس لګو لیکو چې آی پی ایډرس ورکو س آی پی ایډرس ورکول غواړو زم آی پی د ولري چې 10.0.0.1 د دې ماسک سوی سبنیټ ماسک غواړي کنه نو سودی ماسک که سبنیټ دې کړی خو هغه ورکو که سبنیټ دې کړی ډیفالت ماسک ورکړه 255.0.0.0 دا مې ورکړه انټر نو دې انټرفیس آی پی واخیستله ښه ایگزیټ کوم زه راځم دلته دا ځل لیکم چې څه شی بیا ایگزیټ ځکه موږ په دې ځای انیبل موډ کې لیکم چې څه شی شو آی پی انټرفیس بریف فاست ایترنت 00 موږ سره د آی پی دا 10.0.0.1 خو خبره څه ده ډاون زه غواړم دا اپ کم نور کار شروع کی ماسک نه نه ماسک زو دلته نه درته خي اوس راځو دلته ورته وایم چې څه کار کول غواړم دا کوم یو بریف دا راخیسه فول ډیټیلز نه دي ښه نو کزیر زولي کوم چې شو رننګ کنفیګریشن اوس راځم دلته دا وین ماسک هم خي کني خي ال موږ صرف د آی پی انټرفیس بریف هغه کوم څه چې موږ ته ضرورت یا کوم بریف خلاصه ده موږ راوخستله کمنټ سره شو رننګ کنفیګریشن خو خیال ته خي چې فاست ایترنت 00 دا آی پی اډرس ده دا هم ماسک دي د دې ماسک سره او دا فعلن کوم موډ کې ده شټ ډاون ده کنه مخکې مولي ده نه شو آی پی انټرفیس بریف دا لیکو انټر کوئ 10.0.0.1 او ډاون ده زویم چې دا اپ شي دا انټرفیس مو بیا هم زم کنفیګریشن موډ کنفیګر ټرمینل انټرفیس ته کم انټرفیس ته فاست ایترنت ته راځم کم فاست ایترنت راځم 00 ورته وایم چې څه کار وکړه نو شټ ډاون اټس مین دا د اپ حالت ته لاړ شي انټرفیس فاست ایترنت 00 چینج سټیټ ټو اپ دا اپ شو اوس زه راځم بیرته انیبل موډ ته اپ شوی ده که به نه یې شوی دا ووایه اوس ویو چې شو آی پی انټرفیس بریف سټیټس د دې څه شی ده او دا سټیټ ډاون ځکه دا کنیکټیویټي نه لري ښه چې کله کنیکشن دی واخلي دا به اپ کېږي پوه شوې نو دا اپ وان شو کولی شي تاسې دې راوټر هر یو انټرفیس ته په دې شکل سره آی پی هم ورکوي ماسک اساین کوي او دا کنفیګر کوي که زه غواړم دا بیرته ډاون سټیټ ته راوړم زه نه غواړم چې یو سړی زما سویچ ده سویچ کې هم داسې چلیږي مشکل نشته کار پې کوو سویچینګ ته موږ راځو سویچ کې یو پورټ ته زه وایم چې یو سړی د دې سره کنیکټ نشي هغه پورټ څه کوم ډاون کوم راوټر کې زه غواړم یو پورټ ډاون کړم نو ډاون کولو په خاطر باندې به څه کوئ لیکو چې کنفیګریشن موډ کنفیګر ټرمینل کم انټرفیس غواړو ډاون کو فاست ایترنت 0.0.1 انټرفیس فاست ایترنت 0/0 ورته وایم چې څه شی مخکې مې لیکه چې نو شټ ډاون دا ضرورت لیکم چې څه شی شټ ډاون ټو ډاون دا ډاون سټیټ ته راغی او زه ورته لیکم چې څه شی ها دا به ایگزیټ کو او دا به ایگزیټ کو یا ډایرکټ کنټرول زیډ و یار چیرته چې انیبل موډ ته راوړي ها کنټرول زیډ او اوس ورته لیکم چې شو آی پی انټرفیس بریف دا دواړه حالت نه ډاون ده کنه دا سټیټس نه دی ډاون ده نو بیا به راتلونکې ورځ ان شاء الله پر راوټر کې په نورو موضوعاتو موږ تاسو خبرې کوو دې باندې به تمرین وکړئ تکرار به کوي چې څه مشکل بیا به نور صحیح ده